बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी। भाई BJR नन द अंग्रेज़ी ग्रामर प पख्तो ژبه کې موږ د یادولو کوشش کوو. په دې سلسله کې موږ ټینسز ته رسیدلو. سمپل پریزنټ ټینس او پریزنټ پروګریسیو ټینس موږ مخکنو لیکچرو کې کړي دي، د هغې فنکشن او سټرکچر دواړه. په دې لیکچر کې موږ پریزنټ پرفیکټ ټینس کوو. پرفیکټ ټینس چې دا څنګه موږ وایو د ټینسز په انټروډکشن کې چې څنګه تاسو ته ما د ټینسز هغه کاینډز یا د هغې دغه ښودلي وو د هغې په باره کې، نو پرفیکټ کمپلیټ ته وایي چې یو ایکشن چې هغه په پریزنټ کې کمپلیټ وي، مکمل. پرفیکټ مکمل ته وایي، کمپلیټ ته وایي، په هر لحاظ کمپلیټ او مکمل هغې ته پرفیکټ ویلی کېږي. نو راځئ ګورو چې پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس په ژبه کې په انګلیش لینګویج کې دا به موږ د کم قسمه ایکشنز دپاره استعمالولی شو. نو که موږ یو ځل بیا هغه رنګې ګراف جوړ کړو لکه مخکې چې زموږ سره وو، نو موږ ته به ډېر اسان شي او د دې انډرسټینډ کول به موږ ته ډېر زیات اسان شي. دا پاسټ، دا فیوچر. د دې پریزنټ نه مخکې چې کوم وخت چې دا لاینې شو کوي دا پاست دی. نو پریزنټ پرفیکټ ټینس موږ د یو داسې ایکشن دپاره استعمالو چې دا په پاست کې شوی وي، په ریسنټ پاست کې، او د دې سره به موږ لفظ جسٹ چې کوم دی ایډورب جسٹ خامخا استعمالو. لکه آی هیو جسٹ کم هیر، یو داسې ایکشن چې دا شروع شوی می په پاست کې، کمپلیټ شوی می په پاست کې، خو ریسنٹ پاست. ریسنٹ مطلب نږدې د پریزنټ ته نږدې وخت کې شوی، کمپلیټ شوی، وس شوی. موږ چې پښتو کې وایو چې وس شوی، دغه ایکشن دپاره موږ پریزنټ پرفیکټ ټینس استعمالو. آی هیو جسٹ کم هیر یا آی هیو جسٹ ارایوډ، یا مثال په توګه آی هیو جسٹ ایټن مای میل، ما اوس خپله ډوډۍ خوړلې ده. I have taken my tea, I have just taken tea. چاته څوک ساتو کې ورشي هلکه ماته چې ته یاره اوس مې څښلی، نو I have just taken tea. دغه دا چې اوس په لکه نږدې موجوده وخت ته په نږدې وخت کې کمپلیټ شوی، نو دغه ایکشن دپاره موږ دغه ایکشن دپاره موږ پریزنټ پرفیکټ ټینس استعمالو. بل یو داسې ایکشن چې هغه په پاست کې شوی، کمپلیټ شوی او بیا بار ریپیټ شوی، او موږ دغه ریپیټډ ایکشن ایز ا هول بیانول غواړو. لکه مثال په طور باندې یو گیم دی، ته خو یې هره ورځ کې په پاست کې دی هره ورځ کړی، اوس یې په دې ورځو کې نه کوي، بیا دې پرېښی، خو په پاست کې دی بار کړی. نو بیا هغې دپاره لکه دلته کې زه وایم چې وی هیو پلیډ هاکي. دا هاکي یو داسې گیم دی چې دا پخوا موږ کړی دی، بار هم کړی دی. دې مطلب دا دی چې ما بار کړی دی. نو یو داسې ایکشن چې هغه په پاست کې شوی، بار ریپیټ شوی، او دغه بار ریپیټیشن سره ایز ا هول موږ بیانو، نو بیا ورله موږ پریزنټ پرفیکټ ټینس استعمالو. بل یو داسې ایکشن چې هغه په پاست کې چرته شوی، خو پاست انسپیسیفایډ، یعنی نامعلومه وي. پاست معلوم نه وي. که پاست فرض که معلوم شي او سپیسیفای شي، نو بیا به له موږ پریزنټ پرفیکټ نشو استعمالولی. دلته د پریزنټ پرفیکټ او د سمپل پاست ټینس په منځ کې بیا کلیش راځي، او هغه دا لکه دا یو شان پاست ایکشن، ان ایکشن started in the past, completed in the past, stopped in the past, finished in the past. دغه یو ایکشن چې موږ بیانو، نو د دغې دپاره موږ سمپل پاست هم استعمالولی شو او پریزنټ پرفیکټ. خو فرق څه دی؟ فرق دا دی که دغه ایکشن وخت پاست معلوم دی، نو بیا به له سمپل پاست استعمالو. مثال په طور باندې موږ دا نشو ویلی چې I have read that book yesterday. No, I read that book yesterday. ته yesterday راغی، پاست سپیسیفای شي. زمونږ په دغو کې کله نه کله ډېرې غلطیانې کېږي، لکه زمونږ په دې ماشومانو دپاره د سکولونو په کتابونو کې اکثر ورکړي، د اردو نه انګریزۍ ته اړولو کې ورکړي وہ گیا، هغې ته یې مخامخ لیکلي هی وینټ. نو دغه یو داسې ایکشن دی، وہ گیا، د دې پاست معلوم نه دی، دې له سمپل پاست موږ نشو استعمالی. هی وینټ دا وله غلط دی ځکه چې پاست معلوم نه دی.
دغه به اله دغه لمنګه هی وینټ منګه استعمالو چې کله د دغه پاست معلومي لکه هی وینټ ان د مارننګ वो सुबह चला गया न बिया ही वेंट इन द मॉर्निंग का फर्ज का वो गया न बिया अनस्पेसिफाइड न ही हैज़ गॉन वो दगले पर वो मंगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इस्तेमाल हो दाइबल इस्तेमाल ले योबल इस्तेमाल चे यौदा से एक्शन चे दा पास्ट की खुशी रोशोई और दे मौजूदा वक्त पूरे रार से दले लेकिन मिसाल पर तौर बाने मादल ते यो सेंटेंस आई हैव लिव्ड इन बाजोर for 20 years خو دې سره به بیا سنس او فار خامخا لګي هغه ډیوریشن اف ټایم چې کوم دی هغه مسره ورکړی کیږي دا په پاست کې شروع شوی دی او د دې موجوده وخت را رسېدلی دی دا یو داسې اکشن دی یعنی چې زه د پخوانه د باجوړ کې د دومره کلونو نه اوسېږم نو دا چې کوم دی دا او لکه اوس په دې موجوده وخت را رسېدلی دی خو ایسته پته نه لګي چې ایسته به جاري پاتې کېږي یا به نه پاتې کېږي د دې دا نامعلومه دی صرف په پاست کې شروع شوی دی موجوده ته را رسېدلی دی د څه وخت نه نو موږ ورسره بیا سنس یا فار لکه دې کې آی هیو لیوډ ان باجوړ فار 20 years نو او یا سنس 2010 فار یا سنس په فار یا سنس کې فرق دا دی چې فار منګه لګو پیریډ اف ټایم سره دورانیه د وخت لینث اف ټایم چې کوم وی لینث اف ټایم منټس آورز ډیز ویکس منثس ایئرز سینچریز ملینیمز دا لینث اف ټایم دی نو دې نه مخکې به موږ فار لګو او سنس اف ټایم چې سنس چې کوم دی دا موږ پوینټ اف ټایم د وخت یو خاص نقطې نه مخکې لګو لکه 2010 دا یو خاص نقطه ده د وخت سنس مارننګ سنس اپریل سنس لاست ویک مثال په طور سنس مثال په طور باندې منډه لکه دا پوینټ اف ټایم دی سنس او د فار په منځ کې دغه فرق دی نو پریزنٹ پرفیکٹ ټینس من د دې لپاره استعمالو یو بل استعمال دی د پریزنٹ پرفیکٹ چې یو اکشن دی په پاست کې شوی دی خو ختم شوی دی کمپلیټ شوی دی بالکل څه دغه نشته اوس خو لیکن اثر دی اوس په دې موجوده وخت کې دا هغه اثر په وجه مونږ یادو دا هغه ایفیکټ په وجه چې دا هغه کوم ایفیکټ دی او زیات یې مونږ اهمیت هغه ایفیکټ دی د اکشن اهمیت نشته لکه اکثر که ستاسو خیالي دا دلته چې ما کوم سنټنس ورکړی دی آی هیو کټ مای فنګر مونږ ګوته کټ کړي هغه په پاست کې کړي هغې نه وینه بهږي سو که لکه څه چل دی کړی یاره ما مې ګوته کټ کړې ده نو په دغه ټیم کې لکه دغه اکشن چې دی دغه اکشن خو په تیر وخت کې تیر شوی دی خو دغه ایفیکټ چې دی ګوتې نه اوس هم وینه بهیږي دغه ایفیکټ یې اوس موجود دی نو چې کله دا ټایپ اکشن چې شوی په پاست کې دی کمپلیټ شوی دی ختم شوی دی کنټینیوس نه دی پاتې اوسه پورې نه دی را چلېدلی خو لیکن ایفیکټ یې اوس شته نو دغه شان اکشن له به بیا موږ پریزنٹ پرفیکٹ ټینس استعمالو او د پریزنٹ پرفیکٹ ټینس یو بل اهم د دې متعلق یو بل اهمه خبره ده او هغه اهمه خبره دا ده چې په دې کې مونږ هغه ایڈوربز نشو استعمالولی چې هغه پاست بیانوي لکه مثال په طور باندې یسټرډے لاست ویک لاست منتھ وغیرہ دا صرف او صرف په سمپل پاست کې استعمالیږي لکه مخکې چې ما ویلیو چې ان د انسپیسیفاید پاست دغه پاست چونکې سپیسیفای کوي دغه ایڈوربز نو په پریزنٹ پرفیکٹ ټینس کې مونږ دغه ایڈوربز نشو استعمالولی دغه مونږ صرف او صرف په سمپل پاست ټینس کې استعمالو تھینک یو ویری مچ